شه لک شاته شه اسلام علیکم وعلیکم السلام بچی اسنګ و د کم زیرا غلې زم د بشو پر او فلم دیو کتو اوس رووتم اوس فلم نه رووتي او څه شه دی پکې وکتل فلم یو غتو بلاګانې پکې شیران خو پکې وو څوک شیران پکې څه شو شیران پکې غړ غړ شیرانو کم شیرانو پکې ببر شیر او زیر بو د ببر شیر پکې کم یو دی داش دا ببر شیر پکې عجب ګل دی ببر شیر عجب ګل دی زبردست موږ سره پکې دا عجب ګل فینم پیدا شو عجب ګل دی خو وخت دی او جی او د فلم 100 روپۍ ټیکټو 500 روپۍ دی ورکې نه ما فری فری دی خطا فری فری دی پس وځه زه افټه مې وامه څنګه افټه مې وې لکه شیزی نه خطا ولا کار کې او فلم کې دی کم ډیلاګ وخت دی کم یو ډیلاګ دی زکړې هغه وایا خب مضبوط ډیلاګ بکې ولا خو خېستړې ډیلاګ الګه بچی دی لګلار و د پری دی زکه لا تاسو بکې ولا تاسو کم بکې و زو د تیاری مخیر بریت کونډا یو دشمن پسې در هزار ځمړا زنه خیر بیا وای بیا وای زه ډیلاګ و بلی وایا چې کم ډیلاګ درځي هغه وایا سبارو کا اوس دا قدم کرا چا ډیلاګ دی خوخت دی لا دایو شي دایو دی پری دا وړ نه کاغه نه مو هغه سا هغه ویل زر ډیلاګ یاد کزا یو دا ډیلاګ دی ځانګړي زب دښمن له داسې زخمونه ورکو زبر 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 دا وې شابه زه زازا شابه وې زا زب دښمن له داسې زخمونه ورکوم سينه وي زخمونه به تازه شو د مرګ بیا وازه شي ډیره مهرباني زنده‌باد زنده‌باد جریدونکو تاسو یو بل مونږ سره د عجب ګل فین ولاړ دی د دنم تاسو ډیلاګ وره ده نو ان شاء الله زمونږ دا نوې نسل نیو جنریشن زمونږ دا نوې نسل به ان شاء الله ډیره ترقی کوي دا به د پاکستان په کار راځي ان شاء الله خستا دغه ورکه زمونږ سره د بل ملګری دی وی چې زپکې ډیلاګ غوړم السلام علیکم دلا خو نشم ګور څه شي کول خدا و درلم چې ډیر خستا کارګزګی دې شروع کړ زه تا ته سلام او نشه دې کړی دا نشه ځای لیول کوم سر څنګه شکه دا صرف چرس کوم سر جی صرف چرس کوم استرګي ته کیسري زال پدې شو کوم چې زما ټول افغان ما وګوري افغانې او جو تا زما دا زتا لې نام ور کول غواړم زنده باد ډیره مهرباني شکریا شکریا پور سن ز پدې رسیدم مهرباني خو وې زمونږ دی پښتنو له یو میسج ورکا ز دوه له میسج ورکوم چې داسې بچانو له داسې خبرې نه خای دې سره سبا غالي به دې دې سره دا خبرې خو چا غلطی دا بازار معاشري خبرې درګیا نه غلطی ده چاله بازار خلګي د مور پلار ده چې پریخي دي پرودونو ته پوس نه کوي بورې ورل لاس کې ورګي وزه تا فلم او کتو انجویمنت دیو کو خوند دي واغس نه کتل اوس وزه اوس بزې ده چا فلم نه بزې بس ګورم ګر چا مو سر نه دي چا ده فلم ټیکټ ته راغس ده شاید او فل نشکی ولا راغله نه نشکی نه چرسو نشکی چرسو نشکی چرسې خوختي دنه دې موج اخلي لک جان او راشه خو کنه مونږ تاسو مونږ یو څو خبرې وکړو فلم کې څه شي خوختي فلم کې میز نه دی خو بس هغه زمانه بلار زړې غونه خو دی هغه زړې غانه په ما خلګي څو نه وخت نه فلمونه ګوري پش او ګالو تو ګالو باد کې وزل په دا ټول عمر کې پہله ځل په خبر زه د ګوهاډي خا پہله ځل په خبر لراغي او فلم د سمره وخت نه ګوري فلم نه تقریبا بس د درې کالو نه ګورم بدرې کالو نه ګوري او خو دې په کار کې چې دی چانس ملوش صحیح شو ډیره مهرباني شکریا مهرباني زوځ بد نه کې کلوزینګ